ننه یو ټاپینګ تن او د خور په باره کې ده او دا او او خور په یو بل باندې ده زته سخت مینه به یو سره کوله یو بل باندې په یو باندې به خور ده زته سخت ګرانه او په خور باندې به خپل او ده زته سخت ګرانه خو د دې نمخ کې ته یو دا یاد نه کوم تاسو یاد باندې زما د چینل سبسکرایب په خوا کې استاد تعالی نشانه و چې خا یو نیم معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروي سي عزت مند دي چني او یو ځای لاړو ماما ګانو کړه خدا هو په دې خور باندې دومره ګرانه او په یو په کور کې نو ندی و دې خور ته به خوب بالکل نو اتللو او نه به خوراک ستارت کولو د دغه و مو د خور سره دومره مینه محبت و و ماماګانو کړه شپه کوله خو دې و خو اته کې خوب پې نه کول او نه به څه خوراک او ستارت کول ځکه پاتې شوی چې دې باندې خپل ماماګانو ډېر سخت زبردستي وکړه شپې ته یې پاتې کو دلته کې دا خور ډا پیکر کوي چې په و باندې مې خدای خبر چې څه تیرېږي خدا واپس راغلو کور ته خپل خور ته یې ویلې چې یا خور ما ډوډۍ نه ده خوړلې ما ته ساده نه واچو ډوډۍ به وخورم مې نه ده کړې کامه کې به وده شم چې په زړه په څه چې د خور په ځای کې اخلي نو دغه چانتې د ده په ځای کې به مړه اخلي خور مې ویلې چې ما هم ډوډۍ نه ده خوړلې او خوب مې نه ده کړې ورو پیکر وکړو چې یا ما سره مې خور دومره مینه کوي ما مې خپل خور ته ګران یم چې یعنې دې نه دې خوړلې سکول او ما هم خوب هم نه ده کړې او څه خوړلې سکول مې نه دي په دې کې دغه چانتې سلسله تېرېدله خو یوه ورځ یې خور پسې رشته راغله او خور پسې رشته راغله او کوېدون شول خو چې دا چې کوېدون شوه نو د هغوی ورسره نوره مینه پیدا شوه ولې چې دا خور خو به زمونږ د دې کور ځي ولې چې دا د یو څو ورځې مېلمنه ده او واده به شي او بیا به ځي نه څه موده پس د دې جنۍ واده وشو خور دا ورې په دا خلک په کور کې ځان ته پاتې شو ډېر فکر کوي هغه شانتې دا جنۍ ډېر زیات فکرونه کوي خو چې هغلته کې لاړه نو خپل خاوند سره مشغوله شوه او د خپل د ورور مینه یې د زړه نه ووتله د ورور نه هغه شانتې مینه او محبت په زړه کې دی خو یوه هفته یې وشوه چې ورور نه ډوډۍ خوړلې او نه یې نه یې خوب کړی دی په چې خور دوی ورور کور ته راغلل چې د مور کور ته خور چې د مور کور ته راغلل چې ویې کتل ورور ته نو ورور ډېر سخت خراب شوی خور دا فکر وکړو یعنې ورور مې څه داسې نشه شروع کړې ده چې دا دومره خراب شوی دی ورور ورته وویلې چې نه هیڅ نه دي شروع کړې خاصې بس یو څو ورځې بیمار وم خور وی تا ته خو نه وې د پوسکو چې خور ته هلته کې خوشحاله یې ورته وی بالکل ورور زه ښه خوشحاله یې زندګي تېروم دا واپس لاړې له خواښې کور ته خلک بېرته ځان ته پاس دی کې څه موده پاس څه موده تېرې ده خلک وفات شو خور غم پسې د خور پسې د ډېره غم او وفات شو بریدونه به یې کول چې خور به مې څنګه زندګي تېروي چې وفات شو نو خور ورپسې بیا خور ته پته ولګېد چې دا دې زما د غم مړ شوی دی حتما زمونږ د دې ویډیو مقصد دا دی چې خلک ما په خپلو خویندو سره دومره مینه محبت سات ما وای باندې ګرانې وي خپل د خپل زندګي تل نه کې نوي وي اتمن د سزا سوي نه اتمن د سزا زمونږ د چانس سره په خاطر ستاسو د ډلې نشانه و چې خا یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درو